السلام علیکم مینوال امید ترام چې تاسو به ټول روغ جوړ بوي عزت منو په د نو خار په جانګیری کې په سټیشن پر روډ باندې عزت منو په ټینکی کې دغه درې واړه ماشومان غورځېدلي دي. عزت منو په دې کې دوه ورونه او یوه خور شامل ده. راځئ مینوال چې دا څنګه غورځېدلي دي ټول معلومات زه تاسو سره په دې ویډیو کې شریک کړم. موږ دا ویډیو تر اخره پورې ګورئ. تاسو ته پوره معلومات در ورسیږي. دې معلومات نه مخکې تاسو ته دا یادګي نه وکړم. تاسو کو چینل زمون پر دی سوپر کلک چینل کی نوی وی چینل ہم نوی سبسکرائب کریں مہربانو کہ تاسو زمون دا سوپر کلک چینل دا سارا سبسکرائب کریں خوا کے سارا ٹلی نشان ہوا ہے یہ خا یو نوی معلومات ویڈیو تاسو ته په اسانی باندې درور سیږي. عزت منو پر نوخار په جانگیر علاقه کې ډېر افسوسناک واقعي مختار ما ډېر افسوسناک واقعي مختار هغه دي دم چې عزت منو د یو کو نه درې ماشومان به دردي سارا کتم شوی دي. عزت منو یو د اختر مبارک ورځ دا ډېر بختور و دغه ماشومان عزت منو خو په خوشاله باندې ښه ښه د اختر کپړې اچول دي چپل سپلې اچول دي د مور او پلار سره به کېده د اختر مبارکي هم کړل د هغې نه بعد عزت منو دغه ماشومان میدې طرف ته روان شوي دي چې په جهانګیر کې سټېشن روډ ته راورسېدل. عزت منو دغه ټینکوی ته دغه درې واړه ماشومان وغورځېدل چې د یو عمر عزت منو شپږ کاله ده چې نوم یې بلال دی د بل عمر عزت منو درې کاله ده چې نوم یې مدثر دی د دغې ماشومې چې د کومه یوه عزت منو دې دوو هلکانو خور ده چې د هغې نوم عزت منو فاجعه ده چې عمر یې څلور کاله دی. نواله دغه درې واړه ماشومان د کور نه ښه په خوشحالۍ خوروغ جوړ وتل په لاه کې ورته دغه حادثه مخې ته راغلې ده چې د اوبو ټینکۍ ته درې واړه ماشومان غورځېدلي دي چې په دې کې عزت منو دغه درې واړه ماشومان مړه شوي خو هم دي. د هغې نه بعد عزت منو بیا نږدې اسپتال ته ویل شوي دي د دې ماشومانو بیا کېده سپیان شوي دي پوست مارټم شوي د هغې نه بعد عزت منو دغه درې واړه ماشومان خپل کورنۍ ته سپارل شوي دي چې د دغه ماشومانو عزت منو جنازه خو هم شوه او ځمکې ته هم کوم سپارل شوه. مینوال زمونږ د دې ویډیو مقصد هم دا دی چې یو دغه ته د خوشحالۍ ورځ ده او دا ته هر یو ماشوم زړه غواړي چې موږ بازار ته لاړ شو په میلو کې وګرځو د هر یو مور او د پلار په زړه باندې دا کارمان هم دی چې زما ماشوم په ښه ځایونو کې وګرځي چکر ووهي. په مینوالو کوشش کوئ چې د داسې ځایونو نه یې لرې وساتئ. زمونږ د سیدت من تن نن ورځې معلومات د دې ځای پورې د نوي معلومات لپاره د سارا زمونږ د سوپر کلک چینل د سارا سبسکرایب کړئ پاکي او سارا د ټالي نشان ووهي چې خایه یو نوی معلوماتي ویډیو تاسو ته په اسانۍ باندې در ورسیږي.